وای د حفظ څه فائدې دي؟ آیا د حفظ سره سره د قبر د عذاب او د قیامت سختو خلاصي او کنه د حفظ ډېر زیات فائدې دي. قرآن چې د چا په سینې کې پروتي نو یو خدا دا چې په دنیا کې هم د انسان حفاظت الله کوي. انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. د دې آیات نه معلومیږي. او شیخ الاسلام لیکلی من قرأ القرآن متبع عقلی و ان بلغ 100 سنه. چا چې قرآن لوستو دته بل خپل عقل فائدې ملاويږي. اگر کسلو کالو تور شيګه هم عقل بیکار کوي چې قرآن شچا چاته وړي زیاتی. او دا رنګي د آخرت نه عذاب نه الله محفوظ ساتي. ګوره پرهیز وو سکی. ګوره دا سره چې حفظ میو کو به چې په کم کاند باندې ورسر شوما دا نه پرهیز وو سکی. ګوره لکه مثال په تور یو دوايي ده، یو دوايي چې تا ته فائدہ درکې خو نه فائدہ درکې چې ډاکټر ته کم پرهیز خود له هغه وو سکیږي. استاد سینه خراب ورو ډاکټر ته وی چې ورته په غوړی نه خوري یخ یو بنس کی اول ته سیو چاول وخوري او د پره پس ډیو وس کی استاد سینه بروغ شي. اگر کته انټي بایوټیک دنیا وخوري دغه شانتا چې ته قرآن حفظ کو خو لیکن پرهیز موسام کې نبی هغه سخت لک اسانی به تمیلاویږي. په حدیث ته دارمی کې راغلي دي حسن روایت جوړیږي تقریبا چې کله ک قرآن چرته په یو چمړه کې وارته ولش او دا به ورته وارته ول شو به نسوځي دا غیر دا چمړه د انسان مراد ده. معنا په کم بدن کې چې قرآن وو حفظ یې کړی دی دا به کبیل فرض جهنم تلاړم شي نو دا بدن به نسوځي. قرآن به رسول الله هغه منه کوي سبونه برابر کوي.